دا آغا اعتراضاتنا یو اعتراض دا هم دی چې مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت درود ابراہیمی تا ناقص درود ویلی نو مونږ په اول ورځ باندې دا رس کړو چې کوم معترضین د مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت په کتاب باندې اعتراض لري هغه اعتراض ته مونږ ګورو چې واقع د غزه قابل گرفت دی او کنه دی او کنه د دې معترض د مفتی احمد یار خان نعیمی سره سبوغز دی نو هغه اعتراضاتونه یو دا زم دی چې مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت درود ابراہیمی تا ناقص درود ویلی نو اوس دغه اعتراض چې مونږ واوریدو مونږ به د مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت کتابونو کې ګورو چې هغه داسې الفاظ ویلی او لیکلی دي او کني دي لیکلی نو مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت پا مرآت المناجیح کے دا مشکات شریف پا شرح کے او جلد نمبر 2 دے صفحہ نمبر 79 باندے مفتی احمد یار خان نعیمی سے دا درود ابراہیمی بارکی فرمائی یہ درود ابراہیمی ہے نماز میں صرف یہی پڑھا جائے گا وی درود ابراہیمی دی او پمونس کے بعد صرف درود ابراہیمی وے بل درود باپا کی نوے مگر نماز کے علاوہ یہ درود غیر مکمل ہوگا وی دا منزنا علاوہ دا درود چی دی دا درود غیر مکمل دی ناقص نہیں دی لکلے دا دے معترض دا الفاظ دا خپل طرفنا دا دے غیر مکمل نا تعبیر کو پناقص سرا اعلان کی دل تکی دا درود غیر مکمل دی وی ولی غیر مکمل دی وجہ پخپل مفتی احمد یار خان نعیمی سے پا دغا 79 صفحہ دویم جلد مرآت کے ذکر کئی متصل کیونکہ زکا اس میں سلام نہیں وی پدی درود شریف کی سلام نشتا او وی قرآن کی باری تعالی دا صلات او دا سلام دا دوانو حکم باری تعالی فرمائی لے دے نو لہذا خارج دا منزنا آغا درود ویل پکار دی جس میں صلات و سلام دونوں ہو آغا درود دا خارج دا صلات نویل پکار دی چی پاغا درود کی صلات میں پاغا درود کی سلام میں پمونس کی دا ولی وایو پمونس کی درود ابراہیمی ولی وایو وی نماز میں چون کی التحیات میں سلام آ چکا ہے وی پمونس کی التحیات کی سلام شتدی اس لیے یہاں سلام نہ آنا وی پا درود کی کو سلام نہ دے راغلی وی دا سا موزر نہ دے بلکہ پا التحیات کی سلام ذکر شو نو کدل تا پدی کی سلام ذکر نمشو نو سموزر ندی او وی بازی خلق دا دی حدیث نا دا استدلال کئی چی دا درود ابراہیمینا علاوہ بل درود ویل جائز ندی مفتی احمد یار خان نعیمی سے وہی دا خبرم غلط تھا وہی ذکا چی تمام صحابہ محدثینو فقہاء کرامو اغی چکل دا حضور علیہ السلام سر درود لکلی و فرمائلی دی نو قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا درود لکلی و دا درود ابراہیمی ندی دا دین علاوہ درود دی نو دا خبر پا مفتی احمد یار خان نعیمی باندی ورطپل چی دا خپل طرف نصرف دا خبر کردی چی درود ابراہیمی خارج دا منزنا دانا مکمل دی حالان کی مفتی احمد یار خان نعیمی باندے چسوک اس فتوہ لگئی چی داد بینصافی کردی دا نو یاد ساتا امام نووی علیہ رحمت پا درود شریف کے اقتصار پا صلات کے چی صرف سلام ذکر کول
صرف صلات ذکر کول امام نووي سے وی دا مکروه دی. نو آلته چې په مفتی احمد یار خان نعیمی علیه رحمت باندې د بے انصافۍ فتوا لګي، نو دغه رنګه قول امام نووي علیه رحمت هم کړی دی. د مسلم شریف په شرح کې د جلد اول مسلم شریف کې صفحه نمبر 2 باندې مکتبۃ الحسن والا چاپ کړي، 2 نمبر صفحه ده. او مفتی احمد یار خان نعیمی باندې خرستو دا اعتراض پکار دی. اول خو امام نووي دی صلات کې اختصار کول، په درود شریف کې اختصار کول، صرف سلام ویل یا صرف صلات ویل، اختصار پکې کول، من غیر تسلیم، بغیر سلام نه درود شریف ویل، علماء دې ته مکروه ویلې. نو نرشه په امام نووي باندې بتکلا فتوا د بے انصافۍ لګي کنه، صرف دا فتوا د بے انصافۍ دا مفتی احمد یار خان نعیمی ته متوجی کیږي، په امام نووي علیه رحمت باندې با کله ته فتوا ورکې. دا صرف د نه دي ذکر کړي امام نووي نه، بلکې دا د اهل دیابنو مفتی اعظم پاکستان محمد شفیع سے معرف القرآن کے 1 نمبر جلد کے او 225 صفحہ باندې دم د امام نووي سے دا قول ذکر کرے. شیخ الاسلام نووی علیہ رحمت وغیرہ نے دونوں میں سے صرف ایک پر اکتفا کرنا مکروہ فرمایا ہے. په درود شریف کې صرف صلات باندې اکتفا کول یا په درود شریف کې صرف په سلام باندې اکتفا کول، یعنی صرف یو ذکر کول او بل نه ذکر کول، دا وی مکروه دی. مفتی اعظم د اهل دیابنو محمد شفیع معرف القرآن 1 نمبر جلد صفحه نمبر 225 اوس په د باندې بکلا فتوا لاگو کیږي کنا. صرف مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت تا د بے انصافۍ نسبت کیږي. دغه رنګه مشهور په اهل دیابنو کې علامہ دوست محمد قریشی اهل سنت پاکٹ بک نومی کتاب کې 403 نمبر صفحه باندې چې د اهل سنتو درود شریف با مکمل وی، اوم با پکې درود وی، اوم با پکې سلام وی. دغه رنګه دا امام الوهابیہ علامہ شوکانی د درود ابراہیمی دا حکم دا خاص تے پمنس پورے او د دین علاوہ اغا درود ویل پکار دی چاگے کی صلات میں پاگے کی سلام میں علد رب ذوالجلال پا حکم باندے عمل تکمیل ترسی. تحفۃ الذاکرین صفحہ نمبر 148. اس بد بے انصافۍ دا فتوا کله په علامہ شوکانی لگی، د بے انصافۍ دا فتوا په علامہ دوست محمد محمد قریشی صاحب باندې بکل لگی، په محمد شفیع صاحب باندې د بے انصافۍ دا فتوا به کله لگے، په امام نووي باندې به کله لگے، چې په دې باندې نه لگے صرف په مفتی احمد یار خان نعیمی دې په دې کې د بے انصافۍ فتوا دته متوجی کیږي، پته لگی چې دا تو صرف انتشار جوڑے د سر دے بغض دے. یاد ساتا امام بخاری سے بخاری شریف کے مسلم شریف کے چرت دا حدیثو دا کتابونو پا دے لویا ذخیرہ کے چرت سکدا سی نش خو دے چې کم ځای کې د کونینو د سردار اسم مبارک ذکر شوی او ورسره د حدیثو په کتابونو کې درود ابراهیمی لیکل شوی وي. مونږ کتلی دي د نبی علیہ السلام د اسم مبارک سره صلی الله علیه و آله وسلم علیہ الصلاۃ والسلام، صلاتم پکشتا سلامم پکشتا، دا الفاظ موجود دي قرآن عظیم الشان کې چې باری تعالی مونږ ته د درود شریف حکم فرمایلی دی، پاغه کې درودم دی، پاغه کې سلامم دی. په درود ابراهیمی کې صرف درود شتا خو سلام پکې نشتا. ارته چې د تاریخ کتابونه وګوره ترنن تاریخ پورې څومره د تاریخ کتابونه چې دي چرته چا د نبی علیہ السلام اسم مبارک سره درود ابراهیمی نه دی لیکلی، بلکې یا علیہ الصلاۃ والسلام لیکلی، یا صلی الله علیه و آله وسلم لیکلی. صحابه کرام چرته د نبی علیہ السلام د نوم سره درود ابراهیمی نه دی ذکر کړي،
تابعین نه ذکر کړي ائمه فقہ درود ابراهیمی د نبی علیہ السلام اسم سره نه ذکر کړي ائمه د حدیثو تمام سلف الصالحین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چرته په خپل تحریرونو کې چرته په خپل تقریرونو کې د نبی علیہ السلام د اسم سره درود ابراهیمی نه ذکر کړي بلکې که ذکر کړي دی د نبی علیہ السلام د اسم سره هغه درود ذکر کړي چې پاغه کې صلات هم دی او پاغه کې سلام هم دی بلکې څوک چې په خپل انداز باندې درود شریف وای د خپل انداز مطابق هغه درود وای چې پاغه کې صلات هم دی پاغه کې سلام هم دی کم معترض چې د مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت باندې د بنصافه فتوا لګی د چې کوم انداز دی دی چې کلم درود او سلام په نبی علیہ السلام وای نو دی په خپل باندې هغه درود وای چې پاغه کې درود هم دی او پاغه کې سلام هم دی تاریخ گواه دی چې د نبی علیہ السلام د اسم سره درود ابراهیمی نه دی لیکلی شریف حکم مونږ ته کړی چې پکې صلات هم دی او پکې سلام هم دی اوس که صرف فتوا ته په مفتی احمد یار خان نعیمی باندې لګې په امام نووي نه لګې په محمد شفیع صاحب باندې نه لګې په علامه دوست محمد محمد قریشی صاحب باندې نه لګې علامه شوکانی باندې نه لګې دومره علماء باندې نه لګې او په یو مفتی احمد یار خان نعیمی باندې لګې پته لګي دا صرف او صرف ستا دا فتوا په د باندې لګول دا دال دی په بغض د مفتی احمد یار خان نعیمی سره چې ستا وسره بغض دی رب ذوالجلال دیار هارونی اچ مناظر یادېږي هر یو باطل د پاره شمشیر ہے در یادېږي